نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون صدق الله العظيم سورة الأنفال لسم پارا یوکم شپیتم نمبر آیت دی مخی آیتن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ جل شانہ دا طرفنا کافران سرا دا سخت جنگ او جہاد ذکر پشو اس پدی آیتن کی اللہ پاک مومنان تا دا جہاد دا پارا دا خیر تیار حکم فرمائی اللہ جل شانہ فرمائی کہ دا کافران دی پدے باندی دا خیال نکی چا اللہ پاک ویلا پا وقت جرم کی سزا فورا نور کی دی تب اللہ جل شانہ خام خواہ سزا ور کی یا پا دنیا کی سزا ور کی او یا پا دوی دا پار آخرت کی سزا ور کی سزا دا کافر دا پار اشتا یا پا دنیا او آخرت دوارو کی او کہ دنیا دا عذاب نہ کافر بچی نو باخرت کی یقیناً دا دوی عذاب دی دا اللہ جل شانہ ردی پہی صورت باندے بچ کی دینشی کہ اللہ جل شانہ مومنان تا دا کفار و خلاف دا جہاد دا تیارے دا بارا حکم فرمائی تاسو مومنان چے سمر طاقت لری اسباب دا جہاد دا بارا زان سر برابر کی او د جهاد د پار ځان سر اسونه هم اوساتو سمره طاقت چې ستاسوي د خپل وس مطابق اسباب د جهاد تیارول پتا سو باندې ضروری دي یا د جهاد قوت من قوت مراد مفسرین لیکي اسباب د جهاد بیا اسباب د جهاد د خپل دور د زمانه سره مختلف کیږي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے اسباب دا جہاد دا پارا تورا نیزا غشی وغیرہ داغین بعد اسنی دور کی دا جہاد دا پارا اسباب نور جنگی اسباب او اسلحی دی مومنان تا اللہ پاک حکم فرمائی کہ تاسو دا جہاد دا پارا دا خپل وزن مطابق تیاری ہو بیا پا دی جہاد سر تاسو دا اللہ جل شانہونا خلق ہوئی روئی کہ تاسو جہاد کوئی دا اللہ پاک دشمن با تاسو نہ ہوئی دیگی تاسو نہ با اللہ پاک دشمن او تاسو دشمنان یریگی او داغین علاوہ نور کافران چس تاسو نہ لرد آغا ہم یری لکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا نبی علیہ السلام مقابلہ دا مکی مکرمی دا مشرکان و سرا او پا مدینہ منورہ کی دا یہودیان و سرا لیکن دا سے کافران چی اگر نبی علیہ السلام نلدو لکہ دا روم او دا پارس بادشاہان او کافران اللہ جل شانہ فرمائی چی دا کافران بستاسنہم ہویرو اگر جتاستا معلوم ندی اللہ فرمائی ماتا معلوم امگا شان اوشلا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدور کی دا روم او دا پارس بادشاہے دا مومنان پا قبضہ کے نبی راول لیکن مومنان تیاری کولا تردیچی دا رومیان او دا فارسیان اغا بادشاہے دا خلفائی راشدین پا دور کے اللہ پاک فتح اکڑی او دا روم او دا فارس بادشاہی دا مومنان پلاس کے را دا جہاد اغا برکت او دا جہاد اغا سمرہ او پیدا دا چیوزے کافران سر جہاد کے نور کافران باندب اللہ پاک ستا یر راول مومنان پا مدینہ منور کی دا یہودیان سرہ دا مشرکان سر جہادو کو اللہ پاک دا دوی دا یرا دا روم او دا پارس پا کافران را وصلا او پا معمولی غنتی کوشش باندی اللہ پاک اغا علاقی مومنان تا فتح کرا وصلی یادی آیت کریمہ کی اللہ جل شانہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پبارک کے فرمائی کہ تاس مومنان تا او نبی علیہ السلام تاس تباج کافران معلوم ندی دا نبی علیہ السلام نبی دا علم غیب دا چی علم غیب بھی باغی کی اس بنا او پٹا پچا باندے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دیر کافران معلوم نو کہ نبی علیہ السلام تا دا غیب علم بھی
هر کافر ورته معلوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د غیب علم نشتا د غیب علم صفت د الله دی د غیب علم الله پاک هیڅ چاته نه دی ورکړي او د غیب علم د الله جل شانه صفت خاصه دی بل چا د پاره د غیب علم منل دا د مسلمانانو عقیده نه ده دا شرکی عقیده د دې وجنا زموږ د مسلمانانو ایمان دادي چې عالم الغیب یو الله پاک او مخلوق کې عالم الغیب نشته ځکه مخلوق عاجز دی او د غیب علم دا د هغه ذات سره خایي چې هغه قادر به ذات وي هغه مختار وي هغه د تمام نظام په ذرات او ذرات وی او دغه علم الله نه علاوه هیڅ سره نشته بیا چې کله تاسو jihad کوئ نو په jihad کې به تاسو ته د مال لګول هم ضرورت راځي الله پاک فرمایي چې په jihad کې مال لګوي د مال لګول په یوې ذره به تاسو ته پور اجرونه ملاوي jihad بیا مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې jihad هم یو jihad کېږي د کفار خلاف په اسلحه سره jihad بالسنان دیم قسم jihad دی jihad باللسان د اهل باطل سره د کفار سره او داغي ملګرو سره د جبې په ذریعه سره داغي په کفر عقیده باندې بحث کول چې په علم اصطلاحي کې غیتا علم المناظره وي دا د جهاد یو قسم دی ځکه باطل تا او گمراه تا خپل گمراهي په دلیل سره ښکار کول دا باقاعده د جهاد باللسان یو شعبه ده او جهاد باللسان بل جهاد بالمال دی یو سړی په خپل باندې کافرانو سره جهاد نشي کولی د مجاهدینو لپاره اسباب جهادي برابر کی دا جهاد بالمال الله پاک فرمایي تاسو پر دې پورا اجر ملاوي او بیا الله جل شانه فرمایي کله د جهاد په میدان کې کافران تاسو سره صلح کوي د جنگ نه تنگ راشي پیغمبر علیہ السلام ته اختیار دی صلح ور سره وکړه استاف وخدا او که صلح نه کې جهاد ور سره وکړه او دې کې ته اختیار دی کافر د سره صلح کوي او مسلمان به د کافر ته صلح نه وړاندې کوي چې تر سره صلح وکړه ځکه دا د مسلمان د غیرت تقاضا نه کافر ته وزن نه کته کې که کافر ځان کته کو چې باز صلح کول غواړم دا د مسلمان د کمال بهادرۍ دلیل لکه دی موجوده دور کې د امریکای سرو کافرانو افغانستان طالبانو ته د مذاکرات لپاره درخواست کو چې تاسو موږ ته لار راکړئ موږ سره صلح وکړئ او موږ ته اجازه راکړئ چې موږ لاړ شو مومنان وی موږ جهاد کو امریکایان وی چې نه موږ نه کو موږ صلح کو مسلمان و خپل غیرت وخودو او امریکایان خپل بی غیرتی او بزدلی ښکار کړه چې شل کال کې موږ کې غیرت نو او تر اوسه پورې موږ شکست وخوړو او مومنان تاسو غیرت د وجنا موږ تاسو سره صلح کو نو دا صلح دي کافرانو مومنانو سره کافرانو ځان ښکته کو نو کافر به ځان ښکته کوي مؤمن به ځان نه ښکته کوي الله جل شانه فرمایي که تاسو سره دې صلح کوي نو تاسو ته اختیار دې که صلح کوي او بیا که تاسو سره دا کافران دوکه کوي نو د دوکې د کافر نه یریږه ما امداد به الله پاک ستا کوي او الله جل شانه به د مؤمنانو په ذریعه سره هم ستا امداد کوي نو فرمایي ولا يحسبن الذين كفروا او گمان دین کیا کسان چې کافران دي سبقو چې دی بد عذاب نه بچي د عذاب نه وړاندې شي انهم لا يعجزون یقینا بی چې دی نشي عاجز کول کې عاجز کول الله پاک لرا واعدوا لهم ما استطعتم او تاسو تیاریو کې د دې کافرانو خلاف ما استطعتم څومره چې تاسو طاقت وي من قوت پاس بابو د جهاد سره د جهاد د پاره ځان تحقیق اصلحي کور کې کېږي کله د کافر سره جهاد راغی چې تاسو سره اصلحي بیا پرتیوي هر مسلمان با د خپل وس مطابق ځان سره د جنگ اسباب ساتي دا ګور عام مسلمان ته خطاب دا یوازې حکومت یو وخت ته خطاب نه دی چې ته ځان سره اسلحه د جهاد ساتي عام مسلمان به هم ساتي بنیت د دې چې کافر سره په جهاد ومن رباط الخيل او د ساتنې د اسونو
ترهبون به عدو الله چې يروي پدې سره تاسو دشمنان د الله وعدوکم استاسو دشمنان واخرین من دون مونور کسان چې سوا د دین لا تعلمون چې تاسو نه پیژنې دا نور کافران الله يعلم الله پاک پیژنې دا کافران وما تنفقوا من شيء او هغه ما چې تاسو خرج کوئ فی سبیل الله د الله پاک بلار کې چې اولا مصداق جهاد فی سبیل الله دی یوفیلیکم پورا بدلی بدر کولی شي تاسو د جهاد مل مال وانتم لا تظلمون حالا چې پتا سبا د بیس قسم ظلم نشي کوله وان جنحوا للسلم او کچری دی مایل شي دا کافران صلح تاسو سره صلح کوي ځان کته کی فجنح لها پیغمبر علیہ السلام تا اختیار دے چې تمایل شاد صلح تا وتوکل علی الله توکل کپا الله پاک باندې انه هو السمیع العلیم بیشک الله پاک اوریدون کې او پیزاد و ان یریدوا ان یخدعوک کچره دا کافران اراده لري چې دی تاسو سره دوکو کی فان حسبک الله پس یقین استاد پر پیغمبر علیہ السلام الله پاک کافی دی هو الذي دل پاک غزاد دی ایدک بنصره چې ته مضبوط کړي په خپل مدد سره وبالمؤمنین او په مؤمنانو سره